هغه ته څه ورته ووایه نبي دې اوس ګوري. السلام علیکم. نبی تکړه سره دی افغانستان کرکټ ګټي. او د بډي کوټ ګوړه د کامې ګوړه او د پیښور ګوړه کومه یو ښه ده؟ یاره کاکا د کامې ګوړې نه خو باندې ګوړه نه یو کامې ګوړې نه. زه خو ما خپله مسافري کړې خو د دې خړې خاورې په ارمان وم او په سعودي کې مې کړې ده نو د هغې نه پاک وطن بل نشته خو د دې خپله خړ وطن دا بیله نه ده ما چې دې کله به زما چې دې بیلې له به ګورم نور وطن خو پرېږده. دا مختلف دي پوه سي بعضې کې 15 پاتې کېږي بعضې کې 10 پاتې کېږي بعضې کې 3 پاتې کېږي هر څه پوه سي هر څه چې ته موټي کې کواته یې بهی مړ کوي وډای بای کواته یې ته بهی کوړه بای. درنو ملګرو وګورئ دا افغاني برګر دی خپله جوړول کېږي شاید چې دغه تخنیک هم دوی خپله کارولی دا دی ډوډۍ کې تاو کړم او ډېر ښایسته افغاني برګر ځینې جوړېږي دا دی. زه د سره یو کال شاګرد پاتې شوی یم ښه یاره په مړه خېټه ډوډۍ نه ده ورکړې نه شاګردانو ته ډوډۍ ورکوي برو دا باسې ګپې ګوره نه مړه پیسې مونځ درته یاد دی؟ هو ته مونځ راته تېر کړه. سبحانك اللهم وبحمدك وبارك اسمك وتعالى وغيرك اعوذ آتنا حزبنا ستنا مالك الناس. سلامونه ستړي مو شئ وخت مو په خیر درنو ملګرو د ننګرهار اړوند خیوي ولسوالۍ ته راغلي یو د خیوي ولسوالۍ اړوند بیا میلې ته راغلي یو دا میله څو کلونه وړاندې په خیوي ولسوالۍ کې افتتاح شوه اول کې دا ډېره وړه میله وه یو څو محدود کسان به راتلل او د دغه میلې د پیر او پلور نه به یې ګټه اخیستله خو په وروستیو کې دغه سلسله وغځېده اوس نه یوازې چې د دې سیمې خلک ورته راځي ان د نورو ولسوالیو خلک راځي او دلته پیر او پلور کوي. درنو ملګرو نن موږ ښه پیلې ده چې دلته راشو د دغه ځای ښایسته انځور واخلو تر تاسې ورسوو. تمه مو ده چې تاسې راسره مله پاتې شو دا خپرونه تر وروستیو شیبو راسره ننداره کړئ. زه مهراب ګل مخلص یم د کیمرې تر شا عز الله همت دی. راځئ مخکې له دې چې دا خپرونه پیل شي څو ښایسته نظارې در باندې ګورم. بیا هم ستړي مو شئ درنو ملګرو د میلې بله څنډه ده او دلته یو ځوان ولاړ دی ریړۍ لګولې ده دی وایي چې ګوړه واخلئ ګوړه ما ورته ویل مالې ولې ګوړه خرڅې وایي مزدوري پکې کوم مالې چې مزدوري وکړي بیا پې څه کې خو جواب یې نه دی راکړی همدا خبره ترېنه اورو. سلام ستړي مو شئ بخیر راغلي. خیر اوسې ورور جانه څنګه یې ښه طبیعت مو ښه ده؟ شکر دی الحمدلله. دلته 10 روپیو والا ګیلاس ماغزه خو یې ته نه دي ګډوډ کړي؟ بس مازغی نه دي ګډوډ کړي بس ولاړې مجبورت یم. څنګه دی کار روزګار دی څنګه دی؟ بس شکر دی ښه دی ګزاره کوي. څومره به دې ګټلي؟ بس ګټلو ته خو بیا کور کې حساب کوو بس اوس خالي ته خرڅو اوس یې صرف جمع کول کې؟ خالي جمع کول. څومره به دې خرڅه کړي؟ یاره چې 1.5 من 2 منه شاوخوا به مې خرڅه 1.5 2 منه زما په نظر 130 روپۍ چارک وي همداسې به یو 130 ده که نه؟ او د کامې ګوړه ده که د پېښور؟ د کامې نه موږ یې د بټي کوټ نه راوړو. بټي کوټ نه دې راوړې ده؟
او د بډیکوټ ګوړه د کامې ګوړه او د پیښور ګوړه کومه یو ښه ده یاره کاکا د کامې ګوړې نه خو باندې ګوړه نه یو کامې ګوړې نه نو ته ولې د بډیکوټ راوړې ولې د کامې نه راوړې کامې لا راوتې نه دی 10 ورځې پکې شته دي 10 ورځې ګاڼې نه دي شروع ښه ګاڼې نه دي شروع صحیح ده او کار کې خوشاله یې کار کې خوشاله یوازې دې میلې ته راځې که نور میلو ته هم راځې؟ هرې میلې ته ځم بډیکوټ ته هم ځې هو کومه میله درته ډېره جالبه ده بس هر یوه میله ښه ده هر یو میله ښه ده چې کوم ځای کې مزدوري ښه وشي هماغه ښه ده که نه ټولې ښې دي هر یو کې مزدوري کېږي که نه د ورځې به درې 400 افغانۍ پاتې کېږي تا ته همدغسې پاتې کېږي ډېره مننه په وروستي کې څه پیغام لري درنو هېوادوالو ته بس زه دغه هېوادوالو ته دغه پیغام لرم چې خپل درسونه او مکتبونه دي ووایي بیا دغسې نور ته زموږ غونې ولا ډیله وه نو ته خو اوس ځوان یې کولی شي ولې خپل یې نه وې زه د مجبورت نه بس دې کار ته راوتلی نه شپې لیسه ووایه شپې لیسه خو کولی شي څنګه د ننګرهار شپې لیسه ده هلته ځان داخل کړه د شپې لخوا درسونه وایه د ورځې کار کوه د شپې له مونږ خوب وکړو او د ورځې دغه کار وکړو نه کېږي کېږي همت کول پکار دي دې ته تا اجازه کړې ده دې ته چې دلته خوراک کوي هغه څه شی ده دا غومبسه ده چی ده دا غومبسه ده تا ته اجازه کړې ده که نه بې اجازې لګېږي دا بې اجازې لګېږي صحیح ده ډېره مننه کور دې ودان الله دې ښه لره ډېره مننه کور ودان لیدونکو بیا هم ستړي مو شئ په خیر راغلی د میلې بله څنډه ده یو ځوان دی له همده سره خبرې اترې کوو ګورو چې په اوسني وخت کې د دې کاروبار څنګه روان دی سلام سلام په خیر راغلی ورونه ښې وعلیکم السلام خپله ښې ورسره ښه تېرېږي ډېره زیاته مننه کور ودان نوم مبارک دی نوم مې خالد ده خالد د کوم ځای دی د بېسودو څخه یم بېسودو څخه دا بېسود دغه اشولې چې پکې ډېرې کېږي بلکل هماغه شوله ډنډونه چې پکې څنګه د شولې دې کرلي وو که نه والله موږ یې نه کړو خو ګاونډیان دي هغوی کري پوه سي تا ته بیا برخه کوي ولې نه کوي برخه چې موږ دې ونه کړي نو بیا خو نه کېږي پسې او موږ زما ګرمي ده که ستا هم ګرمي کېږي نه ګرمي ده پوه سه ته لږ رش ډېرې کومه ستا خوره نشته که موږ ورسره عادت یو ته نه راغلی زه ورسره عادت نه یم څنګه دی کار روزګار څنګه دی شکر د الله فضل ده پوه سې ټکه پوکه کېږي ټکه پوکه خپل کېږي. د کور خرچه مرچه پرې روان دي یوازې که بل ملګري هم دلته شته نه دی شته دغه ورور مې هم راسره ده پوه سې او ترونه مې هم راسره دي هغوی بل ځای کې دي ورونه ټول په یو دوکان کې هسې که نه بېل بېل بس ما ورور مې یو دوکان کې هغه ترونه مې چې دی هغه بیا بېل بېل دوکانونه لګولي او درته چې دوه ورونه چې دلته کار کوي دواړو دلته ګزاره روانه ده شکر د الله فضل ده پوه سې خپل نصیب راته رسېږي خپل نصیب در رسېږي په دغه یو جوړه کې تاسې څو ګټئ په دغه دستکشو کې دا اوس مختلف دي پوه سې بعضې کې 15 پاتې کېږي بعضې کې 10 پاتې کېږي بعضې کې 3 پاتې کېږي 400 پوه سې هر څو چې برابر هر شي څه برابر شي او دې شیانو کې بس دنده برابر خه داسې څوک بس سړی برابر شي پوه سې یا 10 یو ګټلې 15 یو ګټلې 20 یو ګټلې مقصد مشتری نه پرېږده چې لاړ شي بالکل خپل موټر را سره ده پوه سې 2 بجو پورې کار کوو بس نور بندوه او کور ته ځه موټر هم خپل لري شکر بیا خو هغه لري نو خرچه دې کړې ده والله مالدار یې والله غریب خو هندو ده پوه سې ایمان نه لري نو ته غریب نه ویل کېږي یا ته خو هندو ویل کېږي ځکه ایمان چې څوک نه لري هغه غریب نه شو هغه خو هندو شو کافر شو غریب د پیسو نه لرلو سره تړلې خبره ده که نه دا خو یو اصطلاح وه چې مخکې خلکو ویله چې ته غریب هغه ته ویل کېږي چې ایمان لري هغه ته کافر ویل کېږي غریب هغه ته نه ویل کېږي که نه بس څنګه دی خوښه ده کومه چې ستا خوښه ډېره مننه او غرمه هم راغلې ده څنګه ده غرمه کې به څه کوو د خیره بس مشکل نشته چې شی څه خورې مقصد څه تیار او هغه د یاري نو تا چې تیار کړي دي غرمې ته موږ نه لا وخت شته اوس خو وختي د ساعت وګورو موږ خو یو بجه ډوډۍ خوري یوه نیمه بجه پوه شې دا اوس شل باندې 12 بجې دي موبایل وګوره 11 پرو 12 12 پرو رښتیا 0 8 3 0
او کوډ یاد کړو نو ملګرو پټی کې دي نه بس کوډ دا دوی له زنه مشکل نه شي دا هیڅ مشکل نه ډیره مننه کوډ دی ودان ځوانه تاسو یو ځانګړی سلام د دې لپاره چې همت کوي کار کوي او خپل ټولنې ته خدمت کوي نو الله مو په کاروبار کې برکت واچو ورسې کې یاره ته ټوکو کا یاره ته خاطره و یاره ته جالبه یاره ولا ستړي پوښي لکه شور بغیر دې د پوښي دینه به تیر شي صحیح نه ولې به تیر شي ټول د سلامونه پوښي بس الله دې روح څخه ټول ته خلاص بس ډیره مننه ټول دی ودان الله دې سلامت درنو ملګرو د ځوان خبرې مو اورېدې دی هم خوشحاله دی زه همیشه یو خبره کومه راځئ په دې باندې عمل وکړو دا هېڅکله مه وایه چې په هېواد کې کار نشته دی دغه ځوان ته وګوره ځان ته هم کار برابر کړی دی او خپل لور ته هم برابر کړی دغلته ناست دی یو مړی رزق ورته الله تعالی د همدغه ځینه لیکلی هر څوک چې یو همت وکړي او یو چار روان کړي الله تعالی برکت پکې اچوي او د هغه چاره له همغه ځینه پیلوي نو درنو ملګرو سره پاتې شئ مخکې ورځو د میلې نور انځورګري درته خپروو بیا هم ستړي مو شئ درنو ملګرو میله ده او په میله کې بېلابېلو وګړو سره مو خبرې اترې وکړلې هټیوالو سره دغه ځوان هم دلته دکان لري او کله کله زه ترېنه خپله سودا هم کوم دا د هغسې مې هم دا سودا ترېنه دا هم سره غږېږو سلام سره مې په خیر راغلی مننه کور ودان خیر نوم مبارک دی نور خان نور خان د کوم ځای سرخود سرخرو دی ښه څنګه دی ژوند چارې الحمدلله ښې روانې دي او کار روزګار شکر الحمدلله ګزاره حال ده نو شاګردان ته پیسې په وخت ورکوې که نه په وخت هفته په هفته مونږ پیسې ورکوو نه ورکوي که نه دا څه دی دلته راشه دلته راشه سلام علیکم وروره خاص زه د سره یو کال شاګرد پاتې شوی یم ښه یاره په مړه خېټه ډوډۍ نه ده ورکړې نه شاګردانو ته ډوډۍ ورکوي درو دا باسې ګپې ګوره نه مړه پیسې ښه دی ورکوي خو دا ډوډۍ په ټیم نه ورکوي او شاګردانو چې ورسره څنګه یي چې هم ورکوي چې ورکوي خلک نوشابه در باندې څکلې ده نه خور یې څکلې ده دا چې په موږ نه څکې ده په موږ باندې نوشابې یې څکې سړیه نو ولې دې نه لاړې واورو خو په ما په غېټه نه مړولم لاړم هلته بل چا سره شاګرد یم اوس اوس څنګه دی کار هلته اوس شکر الحمدلله غېټه موړې ډوډۍ خو په غېټه موړې ما اپنځکه یاره زنده باد نه استاد مې پاتې شوی یو کال مې ورسره کار کړی دی ښه خوشحاله یو کومه بده خاطره ترې نه لرو دا خو مس یې ګپ جوړ کړه درنو ملګرو دا یو تجارتي اعلان و هغه مخکنۍ خبرې صحیح وي ته څنګه یې الحمدلله مخلص یم ته ښه ډېرې ښایسته خبرې وکړې ځوان دا خو ډېر ښایسته واقعا چې یو کال شاګرد مې پاتې شوی ده او ښه همتناک شاګرد و خوشحاله اوسې او خیر کار څنګه چل دی ګزاره کوي الحمدلله بیخي شکر ده چې ماښام کور ته ځي او څه ګټه وړي کور ته ماشومان الحمدلله الحمدلله پنځه شپږ نفره په عامل کور مې ده ښه په مړه خېټه چلېږي په همدې باندې روان دی همدغه باندې روان ده ځینې ځوانان دې ته زړه ښه کوي چې دې ځینه خارج ملکونو ته لاړ شي په دې وژونکو خطرناکو لارو باندې هغو ته څه وینا لري ځانګړې هغوی ته اوس دغه پیغام لرم چې راشي چې کومه سرمایه په خارج لارو باندې قاچاقي لارو باندې بندوي هغه سرمایه‌ګوري دي په افغانستان کې وکړي او دلته به نور ځوانان هم ورسره مصروفه شي الحمدلله دلته کار زندگی ښه برابر ده او له دغو ځوانانو نه هیله کوم چې خارج ته لاړ نه شي او دغه پیسې دې په افغانستان کې بندې کړي او کاروبار دې پرې وکړي ډېره مننه کور ودان ته ستړی مه شې په خیر راغلی خیر جوړې دلته لږ رانږدې شه که نه څنګه یې ښه یم نوم مبارک دی چی دی نوم یې نادر نادر دی هو نادر خو ډېر تکړه نوم دی که نه ته هم تکړه یې که نه هو تکړه یم تکړه یې ته زه لسو پورې حساب راته وکړه یو دوه درې څلور پنځه ته شپږ لس ماشاءالله ماشاءالله څومره ښایسته حساب دی وکړو د دې نوم چی دی د نوم نعمت چی نعمت زه به ورته عزیز ویم صحیح دی صحیح دی عزیز صحیح ووایه ورته یې ستا عزیز نوم شو ستا نوم عزیز شو ستا نوم عزیز شو عزیز شو او دا راته ووایه چې کار روزګار کې هو کار روزګار کومه چی کې بس مالجی کومه که ته کومه مالجی کې که ته کې ته ما سره نه ځې کار به راسره کې کار
کار انداز صحیح دی که نه نه ما سره کار کوو که نه ما سره به لاړ شي هلته به راسره کار کې لګې به یې بس همدا کار مو ته ښه دی که نه جیګ که او کده که نه دا خو در باندې بوجۍ جګوي زه در باندې هېڅ شی هم نه کوم زه به درته وایم چې دا بیک راواخله او راځه داسې ځو هغسې ځو چکرې به م راسره وې بس موږ ته دا کار صحیح جیګ که او کده که بس لاس نه مثلا که ما سره لاړ شي 100 روپۍ به د هفتې والي هفتې 600 600 په 600 افغانۍ ته څه شی کوې دا ورکوم مور ته مور ته دې ورکړې هو. مور در باندې ګرانه ده هو څومره در باندې ګرانه ده ډېره ډېره زیاته ډېره زیاته هو او دا در باندې ګران دی هو دا استاد دی ښه مور در باندې ډېره ګرانه که استاد دی مور آفرین را پنجه که زنده باد ورته ورته زنده باد زنده‌باد آفرین زنده‌باد. رښتیا دې ویلې ښه زنده‌باد. دغسې همیشه رښتیا وایه زنده‌باد. او زنده باد زنده‌باد. ورته نوم یې څه و؟ لالو لالو ورته لالو زنده باد لالو زنده‌باد آفرین یو ځل بیا ورته ووایه. لالو زنده‌باد آفرین لالو زنده‌باد آفرین زنده باد مونځ درته یاد دی هو ته مونځ راته تېر کړه سبحانك اللهم وبحمدك وبارك اسمك وتعالى وغيرك أعوذ آتنا حزن ستدنا مالك الناس رحمانهم الحمد لله بالله صلوات وطيبات تنبل دوان رحمانهم مالك الناس من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله بالله دا خو دې هغه مونځ غلط کړی که نه ولې سیده کې نه ده دا مون سره زه مزدور کمزور یم ښه نو کوشش وکړه یادولی شي که نه دا یاد وکړم یادې هو. ملا صاحب ته کښېنه ښه هغونه دا یاد صحیح. کړه دا اوس غلط لګې هو، دا خو غلط ګناه ده ده. که دا نه ګناه دا ده. خو- هو. مخلص صاحب دا ذهني مشکل لري او یتیم ده پلار یې مړ ده او د کور سرنوشت ده سرپرست دی البته سرپرست ده هو. ډېره مننه کور ودان او کارم کوه زحمت کارم هم وباسه کومه. د مور او پلار دې قدر هم ډېر کوه الله تعالی دې وبخي پلار خو دې وفات شوی دی او مور دې ډېر قدر کوه احترام یې کوه صحیح دی چې پلې لاسونه ورته چپي کوه خپې ورته چپي کوه صحیح دی صحیح او قدر یې ډېر کوه صحیح او ته اوس ما سره نه ځې نه کنه دو دوسره کار کوم کنه کار کې هو دوسره کار کوم ډوډۍ درکوي درته هو ډوډۍ راکوي ډېره درکوي که لږه خو ډېر راکوي ډېره درکوي هو غرمه و سهار او ماښام نه درکوي ماښام کور ته ځو کور ته ځې هو. او کله در باندې انرژي څکلې ده هو کله یې څکلې ده در باندې هر ورځ رانجې راخلي تېره هفته کې درته اخیستې وه هو کومه هفته کې راغستې وه تېر اخته اخیستې وه تېر اختر کې درته اخیستې وه نه اخته کې هفته کې هو را روانه خالي پورس اختر کې د کالي کړي وو هو څو جوړې درته کړي وو دو جوړه زه درته شپږ جوړې کوم ما سره لاړ شه څنګه دې خوښه ده ځي والا زید سره زړه سره والا. دواړه دي ځي نه و اندوسه صحیح تا دا پسې جادو کړی ده بیخي تا نه زړه نه کېږي چې لاړ شي دا خو ما ډېر نازولی ساتلی ورشه موټر کې د آی سی ایر کنډیشن به وي هو کېشن ده هو ایر کنډیشن به یې ما کې راسره لاړ شه که نه نه اوس دا کار صحیح ماته دا کار صحیح دی هو صحیح ها هو دا کومه خپل خوښ راځي ما ته زوره کې نه دولګ به کنه دولګ په ځکه نه کوم ولې نه کې ما دا کار صحیح ہے خو همدغه کار به بل ځای کې در باندې وکړم ما د خپل نه کار صحیح ہے دا څو روپۍ درکې د ورځې دا جمعې شپږ سوه جمعې شپږ سوه درکوي ښه بیا خو ډېرې پیسې درکوي که نه اورځ 100 روپۍ خرچه راکوي 100 روپۍ خرچه درکوي ها جمعې جمعې هو چوټي ښه موبایل درته اخیستی دی هو مېر کور کې اخیسته نو موبایل تا ته اخیستی که کور ته یې اخیستی دی کور کې ښه ته ډېر تکړه نه یې تکلیف ولته موبایل ماتېږي نه کار کنه ښه موبایل نه ماتېږي بیا هو ښه کله د ټلیفون باندې خبرې کړې دي هو وایي رښتیا افغانستان لوبه وه پرون بله ورځ ودې کتله هو چا وګټله افغانستان آفرین ها ډېر تکړه یې که نه افغانستان وګټه آفرین افغانستان لوبډله کې دې څوک خوښ دی شهزاد شهزاد دې خوښ دی ها. شهزاد خو نشته دی که نه اوس نبی خوښ دی نبی نبي دې خوښ دی ها. نبي دې ولې خوښ دی هغه کرکټ کوي دی کنه ښه کرکټ ګټي ښه کرکټ هم ګټي موټو کې قوي دی هو. وکټ یې ماخلي که نه هو ښه ستا هغه خوښېږي هو نبي دې اوس ګوري هغه ته څه ورته ووایه نبي دې اوس ګوري السلام علیکم نبی تکړه سره دی افغانستان کرکټ ګټي زه ته خلاص تاسو ته یم افغانستان لوبه ښه روان شي او ښه ګټي زنده باد زنده باد ته خو ډېر تکړه یې که نه ماشاءالله خو ډېر تکړه یې که هو. نه آفرین آفرین د یو ټایم څو ډوډۍ خورې یو ته غرمه هم خورم ها سبې هم خورم ها. او ماښام خورم او څو دانې خورې کله دوه کله درې شپږ دانې شپږ دا څه وې شپږ دانې ځان ته خورې هو شپږ خو زه هم خورم نو زما او ستا ترمنځ فرق خو بیا نه کېږي زه به شپږ خورم نه خو دې درته ویل چې هو. شپږ خورې باډي وګوره ماشاءالله څومره ښه شوې ده قوي هو کوي ته داسې داسې وکړه ځه ما داسې آفرین
خو ډېر تکړه یې څو ځلې داسې کوی شي 2 ځله 2 ځلې کوی شي او ماشاءالله خو ډېر تکړه دی خو لګیا یم داسې که نه بس دی نور څه کوی شي نو سپورټ هم کوی شم سپورټ څنګه کوی شي سپورټ ماشاءالله ماشاءالله ته خو تکړه یې ته اوسه پورې چېرته وې ولې په لاس نه راتلې اوسه پورې اوس بره میله کې وم اوس میله کې وې هو ښه ښه بس 600 روپۍ به زه دې ته ورکوم ما سره دې شي ده کار کې د سره ما سره کار کې کار اندا کار سیمه ته میلو کار صحیح دا تا نه نه وړي خدای خبر څه جادو دې پرې کړی ده واړو مه راواړو مه تا باندې مینده که نه او ډېره مننه پام دې ماما کې خبر کېږي یو شی درته وایم ته یې راسره ووایه ښه زه چې څنګه یم هغسې ته هم ووایه ریسپانسیبیلیټي رسوان سویټي چې رسوان سویټي سیګریټي سویټي ما نه ویر شو تا نه نوم هېر شو ښه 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 ته دا ووایه چې آی ام فرام افغانستان ایر افغانستان آفرین ته خو ډېر تکړه یې ماشاءالله ماشاءالله او بل څه ویلی شي پرزنټ کنټینیوس ټینس برزیل کنټینیوس واه پشي دې یاده کړې ده هو تو وایه فارسی فارسی پشي شاړي شاید چې به وایي ته مې نه ویر شما چای بورېږي چای کیلو څو دی پرېږي داسې نه وایي چای ګورېږي خو مطلب دا چې چای دې واغېستو داسې ویل کېږي چای هو ته موډېږي خواته یې بیایي مړې کوی ګډای بای خواته یې ته بیایي کوړه بای خو بای خو بای تکړه یې تکړای چای په وایي چای به شي ته خو زما خبرې تکرارې که اوس چای ما باندې څکې هو ملا ډېر د کمالاتو انسان خو یې زنده باد یاره وروستیو کې زما لیدونکو ته څه پیغام لري هو پیغام لرم پیغام دا وایم چې زه یې واورم پیغام دا وایم دا خلکان دي کوم خالقان دي دا ستا دواړه هغه کنویان دواړه خالقان دي هو دا یو پکې بد دی نه دا هم ښه دی خو تا دوی یاد کړه هغه درې دي مخلص صاحب څنګه ده مولوي صاحب ښه سړی دی ته څه پوه شولې زه یم مولوي صاحب د خپرونې دغه دی مرکې دی خو تا کتلي دي هو چېرته دي کتلي ټي وي کې ښه آفرین دا اوس ستا خپرونه پکې اچوم ښه بیا یې وګوره صحیح چا سره ګورې ټي وي کې ټي وي کې ګورې چا سره ګورې ماښام کور کې خپل کور کې ګورې خو ستا سره نه ګورې استاد هم ګورم ښه زنده باد کور دې ودان اوس ما داسې خدمت شته دی خیر اوسې الله دې سلامت لره کور مو ودان خیوې اړوند میله ده او ډېره ښایسته ګرمه میله ده زه کله چې سودا وي کومه پکې ډېر په مناسب قیمت زما لاسته راځي دلته که ته صابونه اخلې که ګوړه اخلې که چای اخلې که کورني نور هغه څه چې اړتیاوې موږ ورته لرو هغه اخلو ته په ارزانه پیدا کېږي دغه ځوان خو تاسې ګورئ دې هم ځان ته چای اخیستي چای به دې خپلې که نه بل چا اخیستی دا چای چې اخیستی دی ما سره ایښی دی امانت دی ښه اول به تا سره سلام کلام وکړو بیا به خبرې کوو څنګه چای دې کېښودل سودا دې کېښوده 100 روپۍ کرایه کېږي ګوره ما دې راکړې که دې ته دا مخ ته کېږي ګوره سبا یې بیا درنه غواړي دو وخت نه بلد دي دا چې ناست دي بلد دي ښه اول په خیر راغلی نوم مبارک دی حاجي ظریف خان حاجي صاحب ظریف خان څنګه یې الله رحم دی ژوند چارې څنګه روانې دي شکر دی الله رحم دی او کار روزګار څنګه الله رحم دی دا صابون دی فکر صابون دی سرب دی مالګه ده دا مونږ سره دی او بل صابون سرب مالګه شیمپو مواد یو شی بل هم دی کیدای شي خمدیره دا بل هم شته دی یو شی کیدای شي شړشمو تیل او بالکل ښه نو سهار نه څخه دا تقریبا 12 بجې شولې ډېر وخت ووتو که نه شی به ډېر خرڅ کړي دا ټول خرڅېږي شکر دی نه شی دې ښه خرڅ کړي صابونونه ډېر وځي مالګې وځي ګټه کوي که نه کوي شکر دی کوي ماشاءالله جب ډېر کړی دی خامخا ډېر کې یاره تقریبا د 13000 پورې وای
13,000 روپۍ واته 10,000 افغانۍ چې طبیعي خبره چې یو 200-300 افغانۍ به دې ګټلي بالکل چې پاتې شکر دی ژوند روان دی ځینې ځوانان وایي چې په وطن کې کار نشته ستا له نظره څه وایي هغوی کار ښه وایي بد شته وایي نه خو ځوانان یې کوي نه کوي نه و لن دلته زما یو څو خورۍ نه دي ورته وایم هلکه کار کوئ نه کوي چې نه کوي نشته دی چې کوي یې شته دی دغه صابون چې تاسې دغه یو هغه راوړی ده بسته یو پلاستیک دا څونه دي اوس دې کې څو دانې دا دي تقریبا دې کې 10 دانې دي 10 دانې دا په څو ورکوئ دا ورکو دکاندارانو له لکه تقریبا داسې 313 350 پورې ورکو دلته دانه 10 خرڅو شپږ دانې په 10 خرڅو دا اوس دکاندارانو ته په څو ورکوئ دا 310 پورې ورکو 310 پورې او تا ته په څو راځي موږ له دغه 315 روپۍ راځي 15 افغانۍ ګټې وي په اونده کې خو ګټه نه وي وروره پرچون کې بیا چل خو مې اوس یاد کړو زه به هره ورځ ستا ته راځم زما کور خلته نږدې دی زه خو دې پېژنم وروره داسې خو نه چې او اوس به داسې کار کوو چې زه به هم همدا درنه وړم بالکل همدا شروع یې نن نه کوو چې شی راته ښه راکړې ته راته راکړه ستا چې شی خوښ شو هغه درته خطر راته راکړه کوم یو چې ښه یي همدا کې یو درجن راته راکړه چې کوم یو ستا غټ صابون همدا صحیح دی همدا صحیح دی دا په څو دي ویلې دا 310 روپۍ دی د حساب 310 باقي پیسې راوباسه 500 راوبه کاکا مدار بالکل دی راوباسه ما تاسو سودا کول دا هغه دی وروره 520 غواړي زرګون غواړي د 500 روپۍ د لدی ته دغه کم 500 نه 100 روپۍ بیرته راکېته دا دی 300 بس څو کوو تاسو سره اوس زورور یې ورته دا یو لسګون بس نه بس نه زیاتې نه کوم هغه صحیح دی دا 10 روپۍ دی هغه زما له خوا نه ستا شو ځکه ته هم دلته ناست یې مزدورۍ ته او هغه به کوو ښه نو کار دې روان دا اوس ما شو ستا شروع بالکل ستا شو کور دا ښه دی که دا چې کم ستا خوښ هغه دا صحیح دی که نه دا خو ښه په دې دا د 10 روپو دی دا چې دا بیا دا پیسې خو مشکل نشته نورې به درکړم صابون ټول یو کم یو ښه دی صابون یې کم یو ښه یي صابون یې ښه دی وروره خالي وزن خبره ده غټه وړوکې ښه صابون چې ښه یي بس صحیح دی نو دا بیا ویسو پاتې نه شي درنه ګوره ویسه ډېره مننه کور دې ودان وروستیو کې هغو ځوانانو ده چې زړه دې دغه کوي چې په دې قاچاقي لارو باندې خارج ته لاړ شي او دا سختې په ځان ومني هغوی هلته روان دي هغو ته څه پیغام لري حالانکې تا خپله وړاندې ویل چې دلته کار شته دی روزګار شته دی هغې ته هم دغه پیغام دی چې دا خپله د خړې خاورې چې دا ډېرې ښایسته خاورې دي دا ما خپله مسافري کړې خو د دې خړې خاورې په ارمان وم او په سعودي کې مې کړې ده نو د هغې نه پاک وطن بل نشته خو د دې خپله خړ وطن دا بیله نه ده ما چې دې کله به زما دې بیلې له به ګورم نور وطن خو پرېږده خپل وطن دی یعنی ستا هدف دا دی چې ځوانان دې هېڅ کله هم دې ته زړه نه ښه کوي چې لاړ دي شي دا خپل وطن ډېر ښایسته دی روزګار پکې کېږي هغه کمې روپۍ چې دی لګوي په هغې باندې دلته ښایسته لین رواني ډېره مننه کور دې ودان الله دې سلامت لره امین تاسو خوشحاله اوسئ تاسې درنو ملګرو راځئ خوب دې پوره شو هغه د غپار راونیسه ته راشه خبرې ما ورته وکړه څنګه یې شکر دی ژوند چارې څنګه دي خیر خیرت څنګه عکس وباسو که څنګه داسې غاړه دې راکړه زه خو ما چې ویډیو مو کوو عکس مو باسو څه کېږي دلته کار روزګار زه خپله مالګه او صابون خرڅوم مال او څاروي خرڅوئ صابونه ما یې کوئ چې مال او څاروي او دا وایي چې مالګه او صابون ما مولا ښه بدیلې پیدا کړې وه درته مال او څاروي او هغه مې درته ویلې کار روزګار څنګه دی شکر دی الحمدلله کومه دلته دوکان دی هغه دی دوکان او دا تور صابون خو به ښه مې زه فکر کوم ته راځه خواته دا ورځو وطني صابون ته راځه وطني صابون ته ورځو دا کوم صابون دی څه شوې دا وطني صابون دی دا څو دی دا یو دانه دا بیسو د کارخانه کې جوړېږي چارک موږ دلته په 80 روپۍ ورکوو 80 افغانۍ صابون دی او څنګه دی کار یې ښه دی ښه دی خلک دا ښه دی که نور سپین شي رقم دي څوک هغه خوښوي څوک دا خوښوي ستا په نظر کوم یو کور ته کوم یې وړې زه خپله خو دا دواړه وړم چې کوم یو را سره پاتې شي وړم کوم یو چې پاتې شي هغه وړم دواړه وړم ولې ځینې ځوانان په دې اندي چې ګواکې په وطن کې کار نشته دی او په دغه ولې ځینې ځوانان په دې اندي چې ګواکې په وطن کې کار نشته دی او په دغه وژونکو لارو باندې خطرناکو لارو باندې زړه ښه کوي چې خارج ته لاړ شي یا نورو ملکونو ته لاړ شي ستا په نظر د هغو فکر څنګه دی ښه دی خراب دی والله څه اندازتن دلته کارونه داسې خاص شته نه ډېر او نه پیدا کېږي او بعضې شته دی دا تا د کار نه دی پیدا شوی موږ ځان مصروفه کړی دی په دې باندې خو چې تا غوندې ځوان دلته په ځان کار مصروف وي چې ښایسته ځوان یې انرژي لري هغوی ولې ځي نو هغوی هم دلته کار کوي بس دا د هر چا خپله خوښه ده موږ په خپل وطن کې خوشحاله یو خپل وطن دی خپل وطن ګل وطن ډېره مننه کور دې ودان الله دې سلامت ولري
السلام علیکم ضیاء الرحمن څنګه یې ښې ژوند چارې ښې دي خدای دې ونازوه څنګه دی کار روزګار دې څنګه دی ستا د چپسو ارمان خو ما ته په هر ځای کې راځي یاره څنګه دی چپس به راباندې خورې نه ته نن چپس راباندې وخوره او هغه ارمان چې زه یې لرم هغه ټول ختم که او ځکه چې د دې چپسو ما ارمان ډېر کړی درنو ملګرو ضیاء الرحمن چا چې په خیوه کې وخت تېر کړی وي او یا خیوې بازار ته او یا یو ځل میلې ته راغلي هغه به د ضیاء الرحمن د نوم سره حتما اشنا وي د کلونه همدغه یو کار کوي چپسو او دغه رڼې هغه وخت کې ډېره نوې جوړه کړې وه پوس یې زړه کړې ده خو بله به جوړوي د خیره سره د لاس صفایي ډېره ښه ده پاکي ډېره کوي نظافت ته ډېر خیال ساتي او زه چې کله اوزګار شم د دې خوا ته راځم چپس نه خورم کله ګرم یا کله یخ او ژمي کې ډېر یخ مړه ژمي کې دا ګرم مړه نه یې که نه یاره څنګه یې ژوند چارو سره شکر دی ښه یو ته خپله کار دې څنګه دی روزګار دې څنګه دی الحمدلله کار ښه روان دی دا چا دي تاله مې واچول ښه ماته دې واچول خبرې به هم کوو چپس هم خورا ګرم چپس هم خورو که نه د دې پیسې خو نه هلې تا باندې زما 20 افغانۍ مخکې نیم پاتې دي ګوره که دې یاد شي نه کوي در بیا کو نه یاد دي دي نه پیسې ته خو مې نه راځي ولې هغه 20 افغانۍ چې ما تل د چپس واچول چې مېلمانه نه راغلل زه لاړم هغه پاتې شولم در بیا کو هغه به هم در کو 20 افغانۍ راکې راته او ولې نه شاګردۍ کې خو مې مینې نیسي ځان سره چپس را باندې خوره قلال دی تمام شاګردۍ کې استادۍ کې ته به مې استاد یې وخوره ته هم چپس وخوره یو خوره خوند یې وګوره درنو ملګرو وګورئ دا افغاني برګر دی خپله جوړول کېږي شاید چې دغه تخنیک هم دوی خپله کارولی دا دی ډوډۍ کې تاو کړو او ډېر ښایسته افغاني برګر ترې جوړېږي دا دی دا د څو افغانۍ شو دا 10 افغانۍ 10 افغانۍ او دا هغه چې دی کاغذ دا پاک وي او پاک یې راوړئ پاک دی او استعمال شوي نه دي که ښه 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 ډېر ښه دی او شاګردان د سره شته که نشته او شته ول نه یو دوه دانې را سره دي پیسې ګټي ده هلته ولاړ دی یو دغه دی ته هم شاګرد دی او دا خو استاد یې هغه ته ولاړ دی ماشین ته نه ډېره مننه کور دې ودان وروسته کې یو پیغام راته راکړه پیغام هو بس پیغام مو دغه دی ټول هېوادوال ته چې خپله غریبي وکړي خپل کار سره کار ولري ډېره مننه کور دې ودان خوشحاله اوسئ ډېره زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وئ دغه خپرونه مو وکتله تر هغه چې یو ځل بیا ستاسې درانه چوپړ ته حاضرېږو تاسې په لایزال څښتن ته لاس سپارو هر چیرې چې د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسئ الله پاک